نورونو زم د واده مو تاریخ ته یو څو خبرې عرض کوم. واده خو وشو، اوس به دا ووایو چې د واده نه پس به انسان څه کوي. دا داسې خبرې دي چې د دې د عثمان صاحب سره او د ده د کور والا سره هم تعلق دی، او د دې خبرو زمونږ ستاسو د ټولو سره تعلق دی چې د چا هم ښځه یې د هغه دپاره دا د نصیحت خبرې دي، او د کمې ښځې چې خاوند دي د هغه هغې دپاره هم د نصیحت خبرې دي چې ښځه خاوند به یو بل سره سینګ جون تېری. زما وروڼو د رسول الله مبارک یو حدیث دی، بس هغې ته ګوره. اوس نبی علیه السلام د خاوند متعلق فرمایي وی خیرکم خیرکم لأهله. خلق کوئی پلان کې ښه سړی دی، پلان کې سړی ډېر ښه سړی، ډېر زبردست سړی. نه د حضور پاک مبارک نه تپوس کو چې ښه سړی څوک دی. رسول الله مبارک فرمایي خیرکم په تاسو ټولو کې غوره سړی، په تاسو ټولو کې ښه سړی. خیرکم لأهله چې خپل کور ښځې بچو سره خي. هلکه خبرې مه کوئ، پرېږدئ. چې کم سړی په خپل کور کې خپل ښځې سره او بچو سره خي، دا په تاسو کې ښه سړی دی. بارخوار سړی خي، یار دوست سره ښه ژوند تېری. چکرې چې کور خپه شي، یار دوست ته ویده چیزو مري ته. چې کور خپه شي، یار دوست ته ویده چیزو چې مړه چکر ولګوه. نو بارخوار سړی ښه سړی دی، او چې کور ته راننوځي نو زمری یې د بریتو نه نیولي، ښځې ته غوسه یې. نو حضور پاک فرمایي خیرکم تاسو ټولو کې ښه سړی او بهترین هغه دی، خیرکم لأهله چې خپلې ښځې بچو سره خي. وانا خیرکم لأهلی، او زه په تاسو ټولو کې د خپل اهل سره ګورې خیمه. رسول الله مبارک د خپلو بیبیانو سره او د خپلو بچو سره د خپلو غلامانو سره او د خپل خاندان سره بهترینه زندگی تېره کړې ده. سړي ته داسې وایي چې کور ښه ژوند تېر کا، چې ښځه دې صفت وکړي. او زه به یې در یو څو مثال درکړم. یو ځل نبی علیه السلام مبارک اوبه غوښتې، عائشې صدیقې رضی الله تعالی عنها سره جام په لاس کې. وی عائشی چې ته کله اوبوس کې نو باقي مال راوړه. او ورته وی نه د الله رسوله، مخکې به تو بس کې، بیا به رستو زسکم. وی نه توس کا. نو عائشی بیبي اوبوس کلې، نو بیا ولا جام راوړه. نو چې جام یې راوړه نو رسول الله مبارک ته تپوس وکړه، وی عائشی شونډې دې په کوم ځای پرتې وې؟ نو عائشی بیبی ورته ګوته ونیوه، وی صاحب په دقه ځای مې شونډې پرتې وې، دقه ځای مې شونډې پرتې وې. قسم دې حضور پاک مبارک د عائشی د شونډو په ځای خپلې شونډې کېښودې او بې وسکلې. اوس یو سړی ښځې سره دومره مینه کوي او د خپلې بیبي سره دونه محبت کوي چې د هغې شونډې په کوم ځای لګېدلې او ته وې هم په دقه ځای د شونډې ایکدم، دا ښځه به ته قربانېږي او که نه به قربانېږي. زمونږ ستاسو نه مخکې ښځه اوبس کېشي، وخو دې سکي ای څه دا مردارې شونډې دې نیولې دي، ټول جام دې ولاړه. خدای بېخو باس ورشه توی که شابه او جام شوړه کا، نو بیا پکې اوبه راوړه. دا د شریعت خلاف خبرې دي. ښځه څه وینځه خو نه ده، ښځه د سړي څه نوکره خو نه ده. خو چې ته سینګ د الله بندې ده، هم د خدای بندګۍ ده. ته چې سینګ په دې خپه کېږي چې زما دې څوک بېعزتي وکړي، الله هم په دې خپه کېږي چې ته د ښځې بېعزتي وکړي. نو حضور پاک فرمایي چې بهترین سړی هغه دی چې هغه د خپل اهل عیال سره خي. او زه تاسو کې په دې صفت موصوفې ما، زه د خپل اهل عیال سره او د خپل کور د خلکو سره خیمه، بهترین ما، خیر معنی بهترین. او په شمایل ترمذی کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل جن کې ما ضرب امرأة ولا خادما قط، نی بی بی لډب ور کړی دی نه غلام او نوکر او خادم لډب ور کړی دی په خپل زندګی. او کته وې دا دومره ښه اخلاق، قسم دې د ټولو دنیا د خلکو اخلاق یو ځای کا،
که در رسول الله مبارک د یوی بیبی په اخلاقو کې د خپې دوړې ته رسېږي. دا ولې؟ دا ژوند یې ښکلې تېره. په زور او په والو ښځه نشي تابع کولی، په مینه به ښځه تابع کې، په محبت به ښځه تابع کې. زمونږ د دارالعلوم دیوبند یو ډېر لوی عالم، یو ډېر لوی مفسر، مولانا احمد علی لاهوری رحمت الله علیه، لوی سړی تېر شوی دی، په خپله قصه کوي. وی هغه وخت چې زه په دارالعلوم دیوبند کې هم طالب وم، دا د مور او پلار سیکانو دی، خدای مسلمان کړ، نو په دې دیوبند د کلي نوم دی. د دې دیوبند په دې کلي کې یو سیټ و، مالدار سړی و، خو سیټ نیک سړی و. لور یې پیغله شوې وه، د سیټ لور پیغله شوه، نو د لور یې هم دا خواهش و چې یو عالم سره نکاح وکړم، او د سیټ صاحب هم دا خواهش و چې زه د خپل لور یو عالم له په نکاح کړم. یو بل سره یې مشوره وکړه چې زما د لور هم خواهش دی، تمام خواهش دی، او دا لور چېرته یو عالم له په نکاح کړم. نو چا ورته وی چې عالم ګورې، نو خو دغه دارالعلوم دیوبند دی، علما خو هغې ته معلوم دی، هلته ورشه، نو مختمم صاحب ته ووایا، نو لور له به دې چېرته یو ښکلی عالم وګورې. دا ډېره ښه ده. نو سیټ صاحب شو انا لله و انا الیه راجعون. ټول ووایه بجدي چې لاړه شي یا تکلیف راشي، در انا لله وایه، او چې بیا دوباره بجدي راشي بیا به څه وایه؟ الحمدلله وایه. ګوره څومره لوی ثواب ستا شو، خبرې مه کوئ. سیټ صاحب راغی، ځان سره یې خپل زړونه وغیره راواغېستل، دارالعلوم دیوبند ته راننوت. چې راغی اوس په دې چمن کې تېرېږي، هلکان ناستې طالبان خپل منځ کې سبق اړوي، تکرار کوي. داسې وې کتل، یو هلک یې پکې د نظر نه ښکلی راغی. محتمم صاحب ته لاړ، او محتمم صاحب ته وایي چې الحمدلله. محتمم صاحب ته وایي چې زما لور پیغله ده، د هغې هم دا خواهش دی، زما هم دا خواهش دی چې دا لور یو عالم له ورکړو. نو که په دې مدرسه کې داسې یو نیک غوندې عالم وي نوجوان، نو که په دې مدرسه کې داسې یو نیک غوندې عالم وي نوجوان، نو ماته وښایه چې دا لور ور په نکاح کړم. یاره په دې لار راتلم، په دې چمن کې مې یو هلک ولید او مې خوښ شو. که هغه واده نه کړی او د هغه خواهش وي، نو لاول مې اخوخ دی، او که بالفرض دا هغه زړه نه کېږي یا وادی کړي، بل به راله وګوري. محتمم صاحب هوښیار و، هغه وی ودرېږه، را ده د خوښې دا بلاول وګورو. هغه پسې هلک ولېږه، راوی غوښته، مولانا احمد علی لاهوري وی زومه، وی ماته محتمم صاحب وی چې دا سیټ صاحب دی زمونږ د دې کلي، د دې دیوبند دیم نیک سړی دی، لور یې نیکه ده، د دواړو دا خواهش دی چې یو عالم سره دا لور په نکاح شي. نو تا باندې را تیر شو، ته خوښ شوې، څنګه دې خیال دی؟ واده دې کړی دی؟ ما وی چې نه. نو څنګه دې خیال دی؟ نو ما وی چې یاره زه خو غریب سړی یم، زما خو مور او پلار سیکان دي، او زه مسلمان شوم، هغوی د کور هم شړلې، ما زما څه دي؟ او دا خو د سیټ صاحب لور ده، دا به ما سره ګزاره څنګه کوي؟ وی سیټ صاحب وی چې زما لور هوښیاره ده او دینداره ده، ابه تا سره په سپوره ډوډۍ هم ګزاره کوي، خو ستا خوښه یې ډېره ښه ده، خوښه مې ده. په پلان کې هر وخت به موږ راځو نکاح به تړو. مولانا احمد علی لاهوري صاحب وایي چې اگر وس شو د نکاح د تړلو، وی زما یو جوړه به دوی به نه وه. نو ملګرو ماته وایي چې دا جامې دې خیرنې دي او مهرباني وکړه زموږ واچوه. خو زه په دې پوه شوم چې د دې ملګرو جامې په ما برابر نه دي، په دې کې به دې ښکارم، د چا غټې دي د چا لنډې دي. مشوره دا راکړه، طالبان هم زموږ یو بل سره خوش طبیعتۍ ډېرې کوي، وی چې وسلخانې ته ننوځه او اوبه هم لامبې، سرسونت به وکړي، جامې به برابر کې، او بیا به لنګ ووې او بار به روځي، یا جامې دې نه چوڼ کا، او بس نور ته به واچې، او بس اوبه بادې، او بس اوچې بشي وابچې. ما چېرې دا خبره ټیک ده، وی غسلخانې ته ننوتم، ویښته نوکان وغیره مې برابر کړل، اومې لمبل،
او جامع میدان لوی زله او لنګ می و بار و تم خو بس طالبان را سره چل او زمړو پوی نشم روز دوریز و نری نری باران او جامع کم دیو چه دی جامع با دوما او حواله ور کوم او جامع کم دیو چی او طالبان امرا پوری خان دی جو ټینګ شه وی خیر جامو نسنا سو به او چشوی خو نم جنی دی می واچولی یخنی به پکې را پیدم دیکھ مسخر راغ دسخر رونا میرا لل او خیان میرا لل نکاح تل لکھی گی جسخر میں ماتا ہو قتل نسخر میں پیش ہو یہ دی غریب امدقا یو جوڑا دا ابل اور اس کے راغلی امدقا و نن ممغا دا او زان لینزلی دا لاو چا شوی ندا پا ما پویشو وی نکاح تل لشو دا نکاح نا پس وادوشو خدم کور تا بوتلا مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ وی چی خدا خدا سیٹ لور و نیاز بینا وی او ما سره سو ټماټر خوره او چا ډوډۍ ځان له خوشته کاغې باندې گزاره کوه ډېر بد حال و دغه وخت زما او زما د ښځې او چا ډوډۍ به مبو کې خوشتولو گزاره به مې کوله او د ټماټر او د مالګې سره به مې ډوډۍ خوړه دې زمانه کې چې ښځه واده شي نو یا په سبا یا په اومه پلار کړی دی هغه زمانه کې داسې نه وه او به میاشت پس دو میاشتې پس جینې د پلار کړه تله چه میاش پس می خدا پلار کرا لارا نو پلار تی تپوسو که سیٹ سیب وی بیٹی اپنے شوہر کو کیسے پایا لوری خاون دی سنگا منتو خاون دی سنگا دی نو کدا دی زمانی خدا وی بلا شیشا کا نو سبے وی آئی پلارا غر کا دیکھ چال دی ورک ملال دے ورکلم چی روڑے در سر نوانو پدا او بوکی بدے ورزولیم یا ورز مرگ ورا غلی باو نو کما خو ار روز مرگ تیری گی چی خوی پریدہ خو روڑے منشتا ترکاری منشتا دا چال دی پا نکا ورکلم تا زمان تا پوست نکاو دا خاون تا پوست زمان نکاو لیکن اگا جینے دین دار داو دا مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علی اخلاق از گورا اتا پوسی تیو که چی بیٹی شوہر کو کیسے پایا لوری خاوند سنگ او منتو اور تسوئی وی بابا وی دنیا کی بمی دا جنت خبر او رے دے چی جنت برازی او دا سے خوشحالی بھائی پکے او دا سے دا دل سکون بھائی او بندہ و پکے دیر زیاد خوشحالی وی بابا قسم پا خودے چی پا دنیا کی مالا خودے جنت را کردے او مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ لکی پخپل آپ بیتی کے وی یہ وہ وقت تا جب احمد علی احمد علی نتا آج احمد علی احمد علی ہے وی دا اغا وقتو چی دا ما دا مقام نو او ما تخذ جنت وی وصوی الحمدللہ احمد علی احمد علی دے وی دا کشب خواند یو دل یو سلی والا راغی وستا پا گوان کی دو کسان بڑی دی او سیب جنازہ بے تکے پر پلان کی تیم دو سرخکہ تک ہوئی ایک جنت کو گیا ایک دو زخم نو مرگر ہوا تاوی شاگردانو وی سیب دا دمر دابخو پیغمبرم ندکڑے دا غیب علم خواللہ سرد تا تا سبتا لگی کہ او جنت تلال او بل دو زخم تلال بس میں نے کہا آپ پوچھ لی ما اوی تاسوی تپو سکے چی معلومات رکل خبر اٹی کو خطا وچے اکم جنت تتلی وغی ایک سیڈن کے مڑو اور رسول اللہ مبارک فرمائی صاحب الحدم شہید ایک سیڈن کے مڑو جنت تلا او ابل مرے تتے زندے چولے وزان لے زانے پانسی کرے دے تک کشف ہوئی دے بزرگانو تکے گئے یو زل یو سیٹ ور پسے راغے وے سیب جماعت میں جوڑ کرے دے لومبے منز بپکے تکے افتتابے تکے مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ علیہ وی ڈیرہ خدا چھے لالو پا جماعت قدم کی خود وی کاش بہت اچھا مسجد ہے بہت بہترین کافی خرچہ کیا ہے اس مسجد پر بہت خوبصورت لیکن کاش کے حرام پیسوں پر نہ بنا ہوتا ڈیر خشتہ خوبصورت جماعت دیکھو افسوس چھے پا حرام نوی جوڑ نہ خبا نا سیٹ تچاوے وی ٹنگ ادھر رکھ لکھا نا دغسے خے تے اور ولے چھ حرام دے جوڑ کڑے دے کنا سیٹ وی ٹک وئی یو ما تا پتہ دا
یو الله ته پته ده، نه زما ښځې ته پته شته نه بچو ته. دا ما د سود په پیسو جوړ کړی دی. کشف نو مولانا احمد علی لاہوری وی وی چې کم وخت زما ښځې وی چې جنت خدای را کړی دی، وی په دې مقام نوم چې دا اوس خدای کم مقام را کړی دی. نو دا ولې ښځه د خاوند صفت کوي؟ دی په دې وجه کوي چې خاوند د ښځې سره ښه جون تیر کړي، ښایسته بهترین جون ور سره تیر کړي. یا اوسیز نن زمونږ په دې دنیا کې په رواج د خفه کېږی ما، د طلاق رواج ډېر زیات شوی دی. سړی به د خپل دوست سره لګیئ، کاروبار کې به لګیئ، شراکت کې به لګیئ، او دواړه بروان شي ګناه ښځې کړې ده. دې به زر وایي که مې دا تا سره کار وکړ نو په ما دې ښځه داسې، که بیا مې در سره خبرې وکړې په ما دې ښځه داسې. نو بیخ دې وځه، جنجال دې د دوست سره دې زور ښځې لاله. بیا وروسته وایي یاره جی څوک اوس تعلق هم دی، شرکت هم دی، او د خولې نه هم دا ټکې ختلی دی. اوس څوک مې حکومت مې نه دی چې په دا مازدیګر مې والې وي په دا مازدیګر. یو څوک تا دا سوچ مخکې نه کوم، هسې به دې ویلو چې قسم دې که دا کار به وکړه کفاره به دې ورکړی وي. نو ښځې لدو ډېر خطرناک سیستم روان دی، ډېر خطرناک سیستم. څوک ښځه وشلي پلار کړه، زه پلار کړه په میاشتو میاشتو په کلونو پلار کړه ناست دی، او دې ځان نه لوی باتور جوړ کړي، نه دې راولم او نه به دې رانه بل څوک کوي. هلکه خبره غلطه کوم که ټیک کوم؟ ولې ظلم کې؟ نن خو ستا لاس کې طاقت شته بالکل، که تې راولې راوستی شي او که تې نه راولې نو ناسته به غریبه چې ستا د نکاح نه نیوتې نو بل خاوند نه شي کولی. لیکن په قبر کې به دا اختیار بیا ستا نه، په قیامت کې به دا اختیار بیا ستا نه. زما دې قسم په خدای وي، حضور پاک مبارک په مرض وفات کې حضرت عباس ورته راغی او رسول الله مبارک ته وایي الله رسول انصار جاړي، د ممبر نه ګیر چاپېره ناست دی او جاړي. عباس ولې جاړي؟ وی څو ورځې وشوې د رسول الله مبارک مبارک مخه منلي، وی ښه ما اوچت کې په ما اوبه واچوې، وی لمبل اوچت یې کړ. دوو کسو ونیوه، یو یو طرف ته اوږه ورکړه دې مټکې، بلبل طرف ته ورکړه. رسول الله مبارک قدم نشو اغشته. بخاری شریف کې راځي د اخپاو پسې راخ کې شوه، او چې بویته نو په جومات کې په ممبر باندې کېنو. نو یو څو خبرې وکړې، بټ هغې خبرو کې یو خبره دا ده الصلات ولې د مونځ خیر وسره دی. دویمه څه ده؟ وما ملکت ایمانکم، د وینځو غلامانو ستا د لاس لاندې چې کوم خلک دی، لیبر مزدور کلاس فور، د دې به خیال ساتي. او بیا څه وایي؟ الا فتقوا الله في النساء، خبردار د ښځو په حق کې د خدای نه ویریږي، خبردار د ښځو په حق کې د الله نه ویریږي. ولې؟ فانهن عوان في ايديكم، دا ستاسو په لاسونو کې قیدیانې دي. خیر وته ورسوي، شر وته ورسوي، دا د پیغمبر مبارک وینا ده. نو ښځې سره به ښه سلوک کوي، خذ سرابا جگڑی نکے، بہترین خوی دا خذ سر استعمال کا، خراب خوی و سر میں استعمال آوا. وہا ٹکاوا ما زمون خلق لگیا دی کو تک راوالی و خذ را گی رکی گوری خبرم باندی تاسو پویوں کما خذ باوے او پسویم نمبر کی بیوے. رب العالمین قرآن شریف کی فرمائی واللاتی تخافونا نشوزہن، اگر خزه به چې ناشیزی نشوس پیجنه عربی لفظ دی، زب پختو که در تمانا کن. علماء دو معنی کهی، یو اگر خزه چه فحش فحشی بل چه سر تعلقات ساتی، دا داسه خزه دا والش. دویم دا نشوس سمانا دا، دا نشوس دویم مانا دا دا چه خاون ترانی غیگی، زیر تخبل پختو که بی خاون لجوابو نور که دا خزه والش. که مالګه تې زیاته شوه وهلې منه دي، که غوړي تې توی شو والې منه دي، که چایو کې چینی زیات شو والې منه دي. انسان دی، ستا نه غلطي نه کېږي، دا غیر غریب نه مشوه کنه، خو دا کور خو ستا هم دی او دا هغې هم دی، په دې به نه وې. که چېرته لستوڼی کمیس په سرې وسوځېد په دې به نه وې، په دې دوسیدونه به وې. فحش کارونه کوي،
خامخا بنده له غصه وردي په دې خامخا سره له غیرت وردي او دویم نمبر چې خاوند ته جواب ورکړي رب رغيږي وته اوم چې وې نو څنګه به وې قرآن شریف وایي لاول فعظوهن لاول نصیحت وته که په نصیحت کار ونه شو نو بیا وهجروهن فی المضاجع لاسته وته ځان لکه کټ دی جدا کوي بس سما کټ ته بت نره نږدې کېږي بس تا کټ ته نږدې کېږي ام رسول الله مبارک فرمای حدیث کې راځي چې روانه کې نو په کوټه کې دن نه بکې کوټه به نه بدلې وګړي ته بت نه تختې وګړي ته بت نه تختې دا بیا شی ګران شي روانه نور زیات شي شیطان پکې کار کوي کوټه کې دن نه روانه وکنه بیا به بنده جوړ شي معافي به وغواړي او که په دیم کارو نشو نو فضربوهن دریم نمبر کې بیا وایل دي وال سنگه دی وال کو تک نده چه تر کٹ بازو تا کتے کیا ہو کچھ تیور اخلاس ہے وال خخت نده چه پا خخت ور شو دی سر لے والا رو پر وار کانی نده چه تو کانی اچت کیا دی مرے دے والا رو پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا ضربتم فاجتنبوا الوجہ چه تاسو کلم وال کبے پا مخبا نکبے سپیم پا مخوال مندی خرم پا مخوال مندی غویم پا مخوال مندی بچیم پا مخوال مندی خدم پا مخوال مندی تا دڑا ول دیر پا دی سارویم خپکی گی تا چی مخل غزار ورکی مخ بدن آره پا مخ بنوی رسول اللہ مبارک فرمائی او زمون خلق چی خرس چی دا مخوال اوی غاختی و باسی غوگ ولا کون کی پوزا ولا ماتا کی سترگا والا اکثر خود کلنده کی دا تا دیر روی جرم دیو که خودی برن تا پوس که دا خدی دول ولی خرابه نو زمان فقهاو لیکلی دی دیر دی قیاس پندی بیا نوری مسئله و باسی که نبی علیه السلام فرمایی چی پا مخ بوال نکه نو دا ولی علت دول دی که دا دول زیده نو چی کم دا دول زیده و خدی دولی ساتی نو پاگی وال منشو چی کم دا دول زیده نو پاگی وال منش لکه دبه مثال در کوم پسر بنوي ولی به پسر نه وي دا دډول دی دا خزه ډولې ساتي لکه ماته به توجه شم نه به بندي کی کنه غریب مجبوري بس ماته ګوره پسر بنوي سر دډول دی ولی خزه ګومنس کوي چې سپین شي تورایې کالی پکې چې ورډول دی پا مخ بنوی اخو حدیث نفابی تشوی پا مره بنوی نم در دول دیدی ولی دکا خدا پا دی مره دلتا پا جامو کار که دولی ساتی گلبن وطا چی پا دی سینه بنوی دا خدا دولی ساتی دلتا پا کمیس باندی گل کاره که پا دی لاسونو بنوی دا در دول دیدی گورا دلتا بنگلیه چی پا دی گوتو بنوی گوتمی پا که چی نکری دی پی پوری که لاندی پا خپو بنوی نکری دا پی پوری کئی پا زیب پکی چی نو ما تا طالب چی ٹرولی گوی پا کم زیب گو چی پا مخ و پا سر و پا مره و پا سینه و پا لاسون و پا خپونه و پا کم زیب گو می پا ملا ام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا سی وحل چی غیر مبرع شدید سخت وال با بیانی ممولی کن دی دریم نمبر و کی وال دی سخت بنی دا دول پا زیب بنی او دا غینا مخ کی کما خضا چه کما فاحشی او خوان تر ابرغی فوالو خو انسان نسمیگی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پا دے اخیری وقت کی حضرت علی سے ابتویس تالور دو مکلسوم ما تیرا پا نکاکا نو علی سے بورتوی چه ویزا ما وادت آجت تیش تا دے بڑے ما خو یو شوق میں دے چستا دالور دو مکلسوم دا دی بی بی فاطمه نا پیدا دا دا غیلو دا نو چه دا ما پا نکاح کی راشی و خدای بچی را کی نو دا ما دا نبی علیہ السلام بلانده نصب خدای یو کی نو علی سے بوتاوی چه خوخا بده نشی وی ناد خوخا می دا وی دی در لگم یو سادر ورکو نو کدی خوخا شو وی سادر می خوخ دی او کدی خوخا نشو وی سادر می ندی خوخ نو امی کلسوم کو کشرا و عمر کمو عمر سے خبوداو وی ورشه بچی دا صادر امیر المومنین تا یو سا چی بابا میرا کلی دا دی خوخ دی کنا نو چی صادر ای ولی یو رو نو عمر سیب که حیا و
هغه ولا مخته نشو کته او په شریعت کې دا قانون دی چې کومه خزه څوک په نکاح اخلي نو دا هغه مخته کتل جایز دی خو دا شهوت په بنیاد نه هدایه کې شته نو هغه خو حیا به مخته نشو کته نو خپو ته یې ولا کتل اجینه پې پېشو وی امیر المؤمنین صادر دې پرېښو نو زما خپو ته نېغ نېغ ګورې وی قسم دې که امیر المؤمنین نه وي دا سترګې به مې درنه ایستلې ناولی خپه شوه دا د بی بی فاطمه لور وه او د حضور پاک وینه پکې چلېدله نو د حیا نمونه وه نمونه نو هغه ورته وخاندل وی ښه بابا ترې ووایه صادر مې خوښ دی نو چې راغې نو پلار ته یې ګیله وکړه وی دا څنګه امیر المؤمنین دی هغه خو صادر پرېښو زما خپو ته یې نېغ نېغ کتل وی خیر دې بچې دا دې خاوند دی بس هغه پوه شوه چې زه خو یې په بل غرض لېږلی وم د دې جینې د عمر صاحب سره نکاح شوه نو دې بانډیسیانو به ښځې ډبولې ډېرې زیاتې نو یو ځل عمر صاحب اعلان وکړو وی که نن نه پس مې واورېدل چې چا ښځه واورېده نو زه به ورسره پوه شم نو خلکو وال بند کړل نو مصیبت دا دی چې وال نه کوې نو دا مردارې به رامستېږي کنه یو غم خو نه دی مونږ ته اکثر خلک وایي یاره وی مولوي صاحب ته د ښځو خبرې کوې چې دوی به نه وهې او غصې به نه کوي په مونږ دې را ښځې رابرغې کړې زه یې مړه ګزاره کوه خیر جون دی غریبه کور ناست در ته ټول عمر بار ګرځې ټول ارواز نو ګزاره به ورسره کې نو چې دا اعلان یې وکړ نو ښځو به خاوندانو له جوابونه ورکړل نو یو بانډیسي له ښځې جواب ورکړی و غصه یې پرې کړې وه نو بانډیسي راغی چې ورې که عمر صاحب ته شکایت کوم چې مونږ دې د والو نه منې کړي راشه عالم وګوره ښځې جوابونه راکوي نو چې دروازې له راغې د عمر صاحب او دروازې وواله نو دې وخت کې د ام کلثوم په عمر صاحب اواز را اوچت کړی و نو بانډیسي خو پېښو چې روغه په مونږ ښځه چغه را وباسي نو دغه دې په عمر یې برې پرېښې ده هغې لمانې هم چغه را وباسي نو چې عمر صاحب وله راووته بانډیسي ته وی خیر دي څه وی وی صاحب یو مسله مې راوړې وه خو حل شوه وی څنګه حل شوه راته دې ونه وی حل شوه نو ما د خپلې ښځې شکایت در وړو چې ښځه جوابونه راکوي نو یې ستال مې په کور کې ولیده نو چې ته صبر کوې مونږ به سر کې کوو ګوره دا خبره ډېره د غور ده عمر صاحب ورته وی مرګري واوره دا ښځه ستا پنځه خدمتونه کوي پنځه ډیوټې دله کوي یو دله په کور کې پخلی کوي نو که پخلی دله نه کو او خوراک دې د هوټل نه تیار راوړه او یا دې نوکر نیوه څونه خرچه به دې راتله دویم دله جامې انځي کټونه څادرونه درته انځي نو که دا کار یې نه کو او دوبیله دې جامې وړلې څونه پیسې به دې نه اخېستې او دریم کور دله صفا کوي د چپلاسي خدمت دې کوي نو که دا کار یې نه کول او مستقل نوکر دي نیونه څونه خرچه به دې راتله او څلورم د کور څوکۍ دې کوي نو که دا څوکۍ دله نه کوله او څوکیدار دې نیونه څونه خرچه به دې راتله او پنځم نظر دې پرې د ګناه نه بچ دی نو چې کومه ښځه تا له دا پنځه ډیوټې کوي او ګزاره ورسره نه کوې نو څه به کوې نو خاوند به ښځې سره ډېره ګزاره کوي ای چې د سنتو مطابق زندگی وي نو ژوند به ښه تېرېږي و دویم طرف نه دا خو د خاوند گزاره شوه نو ښځه به څه کوي نو حضور پاک فرمایي د ښځې متعلق المرأة اذا صلت خمسها چې پنځه منځونه کوي و صامت شهرها او د رمضان د میاشتې روجې نیسي و احسنت فرجها او د خپل اندام حفاظت کوي و اطاعت بعلها او د خپل خاوند تابعداري کوي څو ډیوټې شوې څلور منځ روجه ځکه زکات خو پاره ښځه نی خو په مالداري حجم پاره ښځه نی په مالداري او دا دوه پار چا دي د میاشت د رمضان روجې او منځ دوه شو او دریم د خپل اطاعت بعلها د خاوند تابعداري او څلورم د خپل اندام حفاظت کی بی ستری نه کوي نو چې دا څلور کار کمې خزي کوي نو فلتدخل من اي ابواب الجنه شاعت حضور پاک فرمایي چې د جنت په کومه دروازه ورننه او دین ورننه دي نو دا خزي ډیوټي دا دوه شوي دوی د خدای سره دي دوی د خاون سره دي چې د خپل اندامونو حفاظت وکړي بربنده باندې ګرځي بی ستری باندې کوي او دویم د خپل خاون تابعداري وکړي د خاون خیال بساتی او د خاون تابعداري وکړي دی بل ډیوټي شو او که د خاون تابعداري نه کوي پا
پجائز امور کی گوری پنا جائز کی نا پجائز امور کی ودا خاون تابیداری کہیں او چی دا خاون تابیداری نکی نبی علیہ السلام سے فرمائے چی کم خد دا خاون تابیداری نکی نو دا اسمان فرشتے ودا خیرے کہیں او چی کم خاون دا خد نجائز مطالبو کی ودے پورا نکی مشکات کی حدیث تے نو دا جنت حوری و تخیرے کی اے مرداری وی خدای دی حلاکا کا تا دا مونگ دا دی مرگری ولی خبر نمانے دیخو تا سر دی او سور زو بیل مدی قریب دا چی تانا بجودا شبنگ لبرا دی نو دا خدی ڈیوٹی دا دا چی دا خاون با قدر کی دا خاون دا رونو با خیال سان دی دا خسخرا و دا خواخی با دا سی قدر کی لکا دا مور او دا پلار او د خپل اندام حفاظت پکای بس صرف د خپل خاون به د بل چا بنی اندام به خپل خاون ته خی بل چا تا نه نو جون به خپل تیریږي او مزیدار به تیریږي خدای خو الحمدلله زمون په وطن کې پنجاب خو پرې ده او سین خو پرې ده هلته خو خدای خاوندانې دي او خاوندانې خدای دي چې لا وړې دي زمون خدای شکر دی الحمدلله با پردم دي زمون خزی دخپل و خاوندان و سرا خسلوکم کی او دا خاون خبرم منی او که خاون ورد ارسوی نو دا غریب و سرا خپل گزاره کی نو دا مارونو خاون دا و خز دوار با دا شریعت پا چوکات که دن نجون تیره نو چه دا شریعت پا چوکات که دن نجون تیر که نو خزا بم خوشحالی او خاون بم خوشحالی رب بم خوشحالی و کائنات بم خوشحالی او کدی دوارو دخ یو بل د حقوق او خیالو نسات او د شریعت په چوکاټ کې جون تیر نکا نو د د جون دم تبا او د خدای جون دم تبا خدایم خپا او د خدای کائنات هم خپا نو دا بانگ وخت په درې ځله مولانا صاحب مونږ لا د غراک د د موبایل لا ټنګ ټنګ یې راک چې مانځه وخت نو دا سو خبرې مستا سو خدمت کې ارسلې او حاجی افتخار صاحب او اسیم خسرې بخپل شکر الحمدلله حاجیم دې او تبلیغ کې مو خلګونه د خدای په لار کې او نیک سلیم دی شکر الحمدلله نو بچی به موږ د شکر دی دیندار او نیکاني او کریم جی سیب دی علماء سره تعلق ساتي مینا ساتي محبت ساتي دیندار خلق دی صالحین خلق او تاسو چې کوم په دې مجلس کې ناس یې داوا په روزګارونه کارونه پرې خوتل او د بیان اورې دولراله نو زمونږ د ټولو ذمہداری دا ده دا رسول الله صلی الله علیه وسلم زمون خکولی پیغمبر دی او دا زمون گا ایمان دی چه دا آغا نپس بل پیغمبر دنیا تا نرازی نو دا دین خبری با دا عالمانو نزدکا وی او دا دین خبری با دا علماو نا معلومه وی او دا دین خبری با دا شریعت دا کتابونو نزدکا وی نو او دا دین مطابق با من تاسو عمل کو نو خدای با خوشحاله چه خدای خوشحاله استاد زندگی با خوشحاله او که خدای خپاو نو ستا زندگی به د خپګانی نو دعا و توکیه د جمع رب العالمین دا افتخار جی سیم دا دی بچی دا خپل کور والا سره دا محبت او دا مینه جون تیر کې خدای په یو بلې زاړه کې دا جوړه الله مبارکه کې خدای چې دا واده څومره مراحل پی تیر شو دا ور د برکت ذریعہ وګرځي او جی سیم په دې خپل انګور خوشاله کې خدای په دې بچی خوشاله کی خدای روزګارونو کې برکت واچي او الله د فتنو آفاتو نه پامن کې وساتي او خدای ته ول په دې خوشاله کې دوله خوشاله پیدا کی الله دا جوړا خدای د سنت مطابق یو بل سره قبول کی او خدای د عزت او د سترو د برکت جون دی نصیب کی او د سخو بیمارونو نه پام نومان کې وساتي غریب جی صاحب ملک بیماری ده تم دوه کې خدای او صحت ورکړي او خدای پاک ولا برکت ورکړي خدای روزگار کې برکت واچي او خدای دې ټول اتفاق نصیب کړي له اتحاد نصیب کړي الله په نور خوشاله آرام ولي الله ما شوما دې دار الوي کې بشير جان دې بلا روح صحت ورکړي خدای دې کامیاب کړي او چې څومره دوستان دې مجلس ته راغلي دې خدای ټول له خیرونه او برکتونه او عافیتونه ورکړي رسول بیماران دې الله روح صحتونه ورکړي کله چا یو بل سره په کور کې ناچا کوي ولې اتفاق نصیب کړي او که کوم ولکانو جنکو رشتی نشته خدی نشته دا جنکو خواندان نشته خدای صالح خواندان نصیب که او دا لکانو صالح خدی نصیب که او دا ما شومان چه سمر دل تناسی خدای نیک عمل صالحان الوی که او دا کنده و دا کلی و دا لاقب دین و پا دنیا پا دوار و آباده که
او چې دا چا روزگار کمزوري ته پکې ولا برکت واچي دا چا نوکری نه خدای فراخ ورو دې نوکری ورته زوب تعلیم کې الله ته پکې کامیاب کې او خدای زموږ د دوالو جهان او خیر او برکت او عافیت نصیب کې او د رسول الله مبارک د سنت او تابعدار مو جوړ کې وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و علی و صحبه اجمعین برحمتک.